Okay. Pemuhabbat ke redam. یار دا رنگ گیم کې کلا تا کا خو شي که سام د چړای کې دا می داسې رومي نیول یا بنګ یا دا وکړه هکر بیا خو شو تا کا خیر ګوره او دا ورې مارا هډ شاٹ نمبر ډېر ډېر وای په دې تو پاکر وځه ګرځا یو زماکی گوتی وهای ودرج اگی زماکی گوتی وهای د دسر دسر غت ونه سره گوتی و ماکی گوتی تا کور دی زمون کور دی دای کی ماکی گوتی تا او کی کاپون ډاون کړي دی بچی وای پنتا او هکر آیا بڑا مزه آیا هکر مزه انوائرمنٹ لگا سپا انوائرمنٹ خدا چوتیا پچاس والی داری بھائی مل گرے مس واٹس ایپ کرا واٹس ایپ روپیہ بدن کا پورا طریقہ سکو کتا کوم ایپ دای ایپ کوم استعمال ای یاد نہ بچی تا ہیک شپ پلیز پلیز تا کو کنو پر وا جس سٹڈی سے جڑو نمبر کرے نہ بیٹھ کے یو کا سٹیر لیول وار سے ہے ائیڈی کڑا اچھی مے دا حقار دی یا نہ حقار ہونا دی امام بل ائیڈی دا ا ہیرو کی گردی خودی من دا ملگری ہا تر سا ڈائمنڈ فور کی وچ ہیرو بکاو ملگری دسی وچ کدا بن کئی بن کوی دے کنا پدی بم مسر پرنڈس کی دا ودرا دبی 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 یا کی کلمی رنگ غی دا بزن سر نہ نکا بچے کا تو پور دے نو تو بال کے بیچ سسپینڈ کئی کا بال گیم میں سر او بیل من چارو پوٹو پڑو سب لوڈ رپورٹ خبر مے کی کڑے یو پالا کی نہ کہ مو سی دا اس دا مو سی دے چٹول مکل جان یو دے تے ڈال بھی کولے او کی کنا اب کوٹے کے غریب لگی سوئی وکھ کس اخرت تے کتنا سا جون چے کسن پوتی دوئی دا اگاوی تا مڑ کڑو سلی تیل یہ واس تیل نہ ہوا دا تیرا سنگ یو جام شے دے دا آئی لو یو آئی لو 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 آئی سارا جلم ہے جلم ہے سارا سیمنٹ ویڈیو اکڑا لگا چیتوں سے لگے ایک نو